قرآن او سنت دا خبره ذکر کوي چې تاسو په جامعه کې بے واده انسانان نارینه او زنانه غیر د ودونو تنظیم وکړي. ان يكونوا فقراء کدا چې د غریبانو نشمن الله به مالدار کې من فضل بخل فضل دینه مو متاثر کیږي چې لکه دې شل د لور خور ورکم ولدا خو ډیر غریبي دا بس کیږي. روایت کې دا راځي چې انسان بدن باندې واده کوي چې څنګه لیسه به مالدار هم کیده. حدیث کې دا راغلی چې درې کسان رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کور خواله د نبی صلی الله علیه وسلم د عمل په اړه کې تاسو کې به غد شي روزي نشي د شي عملونه کوي یو ویل اما انا واعتزل النساء فلا اتزوج ابدا زبل كل زنانون زان جدا کوم او د سره واده نه کوم محمد رسول الله چراغ صلی الله علیه وسلم ویل فمن رغب عن سنتي فليس مني چا چې زما د سنت نه مخ واړو دا سړی ګوره بالکل زما د امت نه بیان دی. څومره سخت خبرې دي ګرانه خبرې دي. ابن حجر اسقلانی فرمایي چې زما طریقې پرې خو د بل طریقه باندې روان شو. دغه انسان ځان لګړ وړي پیدا کړه دا په بل خو باندې لاړو. د دې وجه امام غزالی رحمه الله په احیاء العلوم کې دا خبره ذکر کړې ده وکړه چې انسان د فرش حفاظت وکي معنا واده وکي ځان صحیح استعمال کی د شي انسان له بدانه سلام زیات شي او د دې انسان هغه کوئی شهوانی دا به کنټرول شي. د دې وجه نه واده کول کې چې بده باندې حفاظت لري فرض راځي. علماء چې ډېری فائدې ذکر کړې دي یو فائدہ پکې دا چې د انسان له الله بچي ورکی دا څومره مزیدار نعمت کېستا. عمر بن الخطاب فرمایي وجه زما شانه یو بچي پیدا شو په ټول عمر کې بسم الله وای سبحان الله وای وکدا مسله چرته په دنیا کې نه وینم مال دنیا دا ژوند ځان لنه انتخاب او به شکل په بچي باندې سړی د قران تعلیم وکي دیندار بچي دا کمال بچي راوړل دا په واده کې کیږي حفاظت د فرج مر باندې وشو دا مسله مراله د نکاح مقصود دا خبره ده. یو خو بده کې رب العالمین محبت صلی الله علیه وسلم محمد رسول الله محبت راځي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي انسان چې کله مړ شي او نیک بچی دنه پاتې شي دا بدله دعاګانې غواړي او کله چې دا بچی په ماشوموالي کې مړ شي د پلار له سفارش کوي دا ټول کمالونه په دې کې راځي چې انسان د فرش حفاظت وکړي. د فرش حفاظت د امانت د واده تنظیم ځاله برابر کړي څومره ښه. دغه فائدہ به دا ذکر کړی دا کسر الشهوه انسان چې کله د واده اهتمام وکړي د فرش حفاظت بر باندې وشي شهوت بر باندې کنټرول شي د ابلیس نور باندې بچيږي د ابلیس نه په دې باندې انسان د نظر کنټرول کیږي او کله چې د انسان د نظر کنټرول وشو بس دا به غلط استعمالي ګم نه ابلیس په دې باندې راځم نه او نور مصیبتونو کې مدار واقع کیږي. درې مجمع فائدہ دا ذکر کړی دا ترویح النفس واناسها بالمجالسه والنظر ونحوهما. انسان چې کله واده وکي د فرش حفاظت امراغه د په دې بدن کې رب العالمین راحت به پیدا کړي راحت ځکه د دې طبيعت د انسان په نفس کې واجبه مسله ده. حق شورته وړاندې کې د نفرت کوي نو هر وخت کې جدل او منځ کوا روزه نساء دعوت کوا جهاد کوا بل شي کوا نو طبعا دا قیدیږي. بعضي وختونه په نفس باندې د شي راځي چې دا ور باندې خوشاله شي چې کله خوشاله شي به استقوي شي هغه به دې باندې کېږي چې انسان د خپل بیبي سره ملوي شي. درې شي کې سکون د قطاده رضی الله عنه فرمایي یو د شپې په خوب کې او بل انسان چې خپل کور له داخل شي بل خپل زنانه سره ملو شي ليسكن اليها څنګه الله قران کې فرمایي ما دې انسان له نارینه له زنانه پیدا کړی دا چې دا ورته آرام حاصل کی آرام. نبی صلی الله علیه وسلم باندې شکل ابتدا د وحی راتله سخت پریشانی کې واقع شو او چې کله خدیجه الکبرى لراغه وې زملونی پټ مې کوي دثرونی ما باندې شړې او غیره دار आवाज وای او به دې ستنانو د څومره د کمال خپل ترغیب او شرف زئی وکړه وی الله عز وجل استغفر انسان ذلیل کینا شرمینا زکه تا کې دا کمال دی دا کمال دی شل رحمی پاله بل شپاله دا ټوله مسله به کې راځي چې کله انسان وادو کې حفاظت لري فرش. علي بن ابي طالب زکه ویلې وربح القلوب ساعه فانها اذا اكرهت عميت د خپل زلون له لګزر راحت ورکې زکه چې کله به دې باندې زور وکړي چې دا بیړندې کې هیڅ به انسان ستړي کېږي او شلې د منځ شي. څلورمه پیدا انسان چې کله د فرش حفاظت وکړي د ځلې به د کور د کارونو نه فارغ وي په دې طریقه اکثر اوقات بچ کیږي علم لپاره کېږي نه عمل لپاره کېږي نه زنانه د سره بدی شي کیسه کومک کوي هغه د کور کارو کې دا ورته بار کارو کې نو ایسه به ډیرو کارونه د وزګار شي. پنځمه فائدہ پکې دا چې د نفس سره د مجاهده ده د زنانه رب العالمین تعالی درکې بچي به تعالی درکې ته به دغه حقوق ساتي صبر بکې دغه په اخلاقو
دغه د اصلاح لپاره به کوشش کوي نو په دې کې د انسان په سم مجاهده کېږي تربيت نو زکه هغه درې سوچ په ته خوینه کې یو خویا چې قران او سنت موږ دا خبره ذکر کړې ده چې د انسان دخول ور باندې جنت لګې دي اهل علم فرمای هغه د فرش حفاظت او د غیر پر اولنۍ ذریعہ چې هغه واده دي